जा तुझे माफ किया, जा तुझे माफ किया। السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. که تاسو چیرې د داسې ویډیو جوړول غواړئ نو تاسو د ویډیو تر اخره پورې وګورئ. په دې ویډیو کې به تاسو ته د دې ویډیو طریقه زه ښیم سټیپ بای سټیپ. د داسې ویډیو جوړولو لپاره به تاسو ټولو نه اول د کینماستر اپلیکیشن اوپن کړئ په خپل موبایل کې. که تاسو چیرې د کینماستر اپلیکیشن نه وي نو لینک به زه په ډسکرپشن کې ورکړم. چې کله تاسو په دې ام پی ټي پروجیکټ باندې کلیک وکړو بیا به تاسو په میډیا براوزر باندې کلیک وکړئ او دلته نه به تاسو بیا په بیک ګراوند باندې کلیک وکړئ او دا بلیک بیک ګراوند چې کوم دی دا به تاسو سلیکټ کړئ او دا به تاسو مخته دومره مخته بوځي چې څومره تاسو ویډیو جوړول غواړئ. چې کله د تاسو دومره بوځلو بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. بره چې تاسو ته کوم د ټیک مارک نشان ښکاري بیا به تاسو دلته راشئ او اوس به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ او په ټیکسټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې په ټیکسټ باندې تاسو کلیک وکړئ دلته کې چې تاسو څه هم لیکل کول غواړئ تاسو خپل نوم لیکئ یا تاسو د خپل چینل نوم لیکئ. نو زه دلته کې مثال کې طور پر د خپل چینل نوم لیکم پشتو فوټو ایډیټینګ. چې کله تاسو پشتو فوټو ایډیټینګ ولیکئ تاسو په خپل نوم لیکئ یا د چینل نوم لیکئ بیا تاسو بره په اوکې باندې کلیک وکړئ. چې په اوکې باندې مو تاسو کلیک وکړئ نو دا اوس چې کوم دی څومره چې تاسو بیک ګراوند جوړ کړی عمره به تاسو د مخته بوځئ. بیا به تاسو دا په دې ډبل ای باندې تاسو کلیک کړئ او د لیکلو سټایل به تاسو دلته نه چینج کړئ. بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک کړئ. اوس به تاسو معمولی شان داسې سایز ورته غټ کړئ. چې کله تاسو سایز ورته غټ کړئ بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک کړئ. یو ځل بیا تاسو په دې لیکلو باندې کلیک کړئ او په دې کلر باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو دته د آسماني کلر ورکړئ. چې کله تاسو آسماني کلر ورکړئ نو تاسو بیا په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ نو اوس د ویډیو تاسو جوړه شوله. د ویډیو به تاسو اوس په خپل موبایل کې سیو کړئ. سیو کېدو لپاره په شیر باندې کلیک وکړئ. سیو ټو ګیلري باندې به کلیک وکړئ. دلته کې چې تاسو کوم سایز باندې دغه کول غواړئ سیو کول غواړئ نو په هغه سایز باندې سیو کړئ. نو ګورئ ما سیو کړله په د سایز باندې میډیا سایز باندې میډیم سایز باندې. نو دا زمونږ ویډیو سیو کېدو ته سټارټ وله. نو چې کله دا سیو شي مکمل نو تاسو ګورئ زمونږ ویډیو سیو شوله. چې کله مکمل سیو شي بیا به تاسو بیک لاړ شئ او بیا یو ځل بیا تاسو په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او ام پی ټي پروجیکټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او میډیا براوزر باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا به تاسو یو ځل بیا په بیک ګراوند باندې کلیک وکړئ او دا بلیک بیک ګراوند چې کوم دی دا به تاسو یو ځل بیا راوړئ او دومره به مخته بوځي چې څومره چې تاسو ته ویډیو جوړه کړې. بیا به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ او اوس مې چې کومه ویډیو تاسو سیو کړله هغه ویډیو به تاسو دلته ته راوړئ او سایز به ورته غټ کړئ. اوس به تاسو د ویډیو وګورئ چې تاسو ویډیو څومره ده او بیک ګراوند څومره ده. نو چې تاسو ویډیو څومره یې عمره به تاسو بیک ګراوند هم دلته کې بیا عمره راوړئ. دلته نه به کټ کېدو دپاره به تاسو په کینچۍ باندې کلیک وکړئ. ټرم ټو رایټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. د ویډیو به تاسو بیک ګراوند به تاسو کټ شي. اوس په یو ځل بیا تاسو په دې ویډیو باندې کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو کروما کی باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به انیبل کړئ. چې کله دا تاسو انیبل کړئ نو دلته کې به بیا تاسو په دې ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په ټیک مارک باندې کلیک اوس به تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ. اوس د تصویر چې کوم دی دا به تاسو دلته ته راوړئ او سایز به ورته غټ کړئ. د دې تصویر لینک به زه په ډسکرپشن کې ورکړم. دا بیا تاسو د ډسکرپشن نه دا تصویر راډاونلوډ کولی شئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول نو د تصویر به اوس دومره مخکې کې چې څومره تاسو ویډیو وي. بیا به تاسو ته د 3 ډاټ چې کوم ښکاري به د 3 ډاټ باندې به تاسو کلیک وکړئ او سینډ ټو بیک باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو ګورئ تاسو لیکل چې کوم دي هغه راښکاره شول. نو اوس به بیا تاسو په دې تصویر باندې به تاسو کلیک وکړئ. اوس به تاسو په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او ښکته به تاسو راشئ. په دې رنګ باندې به تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ګورئ تاسو ویډیو به بیا دا شان ښکاري. چې کله تاسو په رنګ باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. اوس په یو ځل تاسو د ویډیو چې کومه دی دا به تاسو صحیح طریقې سره وګورئ چې زمونږ ویډیو څنګه طریقې سره جوړه شول. نو دلته نه تاسو سایز وړو کولی هم شئ او غټولی هم شئ. بیا به تاسو یو ځل ویډیو چې کومه دی د دغه دپاره خپل چک کېدو دپاره به تاسو به یو ځل ویډیو وګورئ. که تاسو ویډیو چیرې صحیح وي نو بیا به سیو کړئ او که صحیح نه وي نو تاسو به چې کوم کار پکې وي نو هغه بیا تاسو کولی شئ. چې کله تاسو دلته نه ورته سایز برابر کړو بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک کړئ. اوس په د ویډیو چې کومه دی دا به تاسو یو ځل پلی کړئ چې تاسو ویډیو څنګه جوړه شوله. نو تاسو ګورئ زمونږ ویډیو څه دا شان جوړه شوله. نو تاسو هم کولی شئ چې خپل په نوم باندې خپل چینل والا داسې طریقې سره نوم ولیکئ.
که تاسو ویډیو چې خوښ شوی نو پلیز ویډیو لایک او کمنټ په وکړئ او د دې ویډیو د لاندې به تاسو ته د سبسکرایب نشان ښکاري سبسکرایب بټن باندې به تاسو کلیک کړئ په خوا کې به د غنټې نشان راشي په غنټې باندې به هم کلیک کړئ چې مونږ کله هم ویډیو اپلوډ کوو نو د هغه نوټیفیکیشن به ټولو نه مخکې تاسو ته رسي د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خپل ورور ته اجازه ورکړئ په لوی الله مسپرم د الله په امان